زمکه را لنډه اسمان تنګ ولی شي ولې لالا چې څوک روان شي نو څوک ړنګ ولی شي ولې په مینه کې شکونه وکړي څوک د یو بل دومره تنګ ولی شي چې ستانه مانا بل نه پاتې دا نشته بیا په پوله باندې جنګ ولی شي چې ستانه مانا بل نه پاتې نو بیا په پوله باندې جنگ ولی شي یو څوک د چا مخې ته تیر ولی شي یو څوک په چا پسې ملنګ ولی شي ولې غرور کړي تر اسمانه پورې دا لاندې خلک دومره دنګ ولی شي ما ورته ویل دو شعره ما ورته ویل ما فلسفي کې اباسم رکیږي په ما سوچ مکوه مزغونه به د خلاصه کما هغې ویل زلمیه یو ځل که غصه شم که نه دا فلسفه به درله ځمکې ته راخلاصه کما یا بې سره یا بې رنګ ازاري د دوه ژبې خولې آهنګ ازاري دا اصیل کورس پې غوښې خوړل نه کړي تا به ویسته وي ملنګ ازاري دا اصیل کورس پې غوښې خوړل نه کړي تا به ویسته وي ملنګ ازاري ستا د زور نه یم د خدای په توره نیم شي ای د هیڅ کافر نه دنګ ازاري بس دی ځه نور دا بچی سیالۍ ته پرېږده د افغان له خاورې جنګ ازاري قدمونو کې به سر کېږدم او وبجاړم خپلې پښتو له به عمري سزا ورکړم د دې نه زیات خو ماله چل له سړیتوب نه راځي چې ستا کنځلو ته هم نوم ستا دادا ورکړم څوک په اوږو باندې بازان څوک ټپوسان ساتي څوک د خپل قام په وینو زو باندې ځان ساتي انصاف که وغواړم نو چا نه به انصاف غواړم د دې وطن قانون زمونږ قاتلان ساتي او چا په خانۍ کې د غلام هم غلامي کړې ده څوک په خالي جیبونو ځان له غلامان ساتي اوس هم مخکې صف کې اوس منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته ترخونو کې بوتان ساتي اوس هم مخکې صف کې اوس منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته ترخونو کې بوتان ساتي دا د ګلاب ډکې منګولې ترېنه مه رانیسه دا پاړوګره په لستوڼو کې ماران ساتي دا د ګلاب ډکې منګولې ترېنه مه رانیسه او چې انقلاب د خپلو وینو په قطرو راولي هغه سړی به نظریه د باچا خان ساتي چې انقلاب د خپلو وینو په قطرو راولي هغه سړی به نظریه د باچا خان ساتي ډېر پاک خلک پکې وینم له مذهبه وځي زلمۍ لا څوک دی چې دې حال کې به ایمان ساتي وایي زما سوال دی مینه څه ده یو وړه شان مجموعه ده زه یم فکر دی عنوان دی پکې لویه فلسفه ده یا خو ځان پوهول غواړم یا خو ستا اصلاح کول دي ستا د ذهن حاطیله دا ګندره څه شلول دي زما سوال دی مینه څه ده بس جانان دی او ارمان دی که د زلفو لاندې خوب دی د بڼو په تېره څوکو ځان له زړونه غوڅول دي که د سرو شونډو لمبو کې ځان په زوره سوځول دي که د سترګو کویکاب کې روکېدل دي او که نه د جانان غېږ کې ارمانونه رجېدل دي نه جي دا خو مینه نه ده دا خو ژوند سره تړلې څه کیسې دي معاملې دي که منصور مې سر په دار شي زه به بیا هم رښتیا وایم مینه سترګو کې نظر دی مینه ځان لی وسر دی مینه وګوره یعقوب دی مینه وګوره یوسف دی دلته مینې ته لږ پام کړه چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي بس د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل له مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کابل مدینه د جانان سترګې چې نه وي نه کابل مدینه ده مینه حسن باندې نه ده که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شوې دا کومه فلسفه ده د تور او سپین
لقید او بند ازادي پکار دا د ژوند بقا ته نظریه پیغمبري پکار دا مونږ د اوږدو اوږدو کیسو نه تر سپېمو راغلي مونږ ته خبره خطرنو سرسري پکار دا دا انسان شکل زناور چې پکې ژوند تېروي په دې ځنګل کې حوصله د ازمري پکار ده د کور په منځ کې دیوالونه له څه نه جوړېږي څو ورځې ژوند د دلبري او دلداري پکار ده چې په یو داو پکې زلمي هزار زونه ګټي د محبت په میدان داسې جواري پکار ده څوک په اوږو باندې بازان څوک ټپوسان ساتي څوک د خپل قام په وینو زو باندې ځان ساتي دا خو مې هغه غزل واپس د سره په دې پاتې دنیا کې له ارمانه تاوېدم ابس لکه مندر کې د بګوانه تاوېدم کعبې نه هم اوچت شی مې سینه کې را پیدا شو احرام مې په ځان وتړو له ځانه تاوېدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خرج ته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاوېدم په لاس کې مې ټوټې د سومنات د تکبر وې محمود و مدواره هندوستان تاوېدم یو تسلسلو دوه کارونه به کېدل په لاره چا شو کول او چا ګلونه به کرل په لاره هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره هغه یارانو هم په نیمه لار ستاسو هغه جذبه نشته کومه چې پکار ده ستاسو نه زیاته چې خو جمعیتیانو یار هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کندې کوي هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره په سوراړه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما یې د خپل وجود په وینو بخور کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د شنه غر کړی دی ما که پرچار په سره غرمه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما یې د خپل وجود په وینو بخور کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د شنه غر کړی دی ستا د ټوپک په رسا ډزو مې پروا هم نه وه خو تا ګزار د خپلې ژبې په خنجر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اخته کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی ما که جواب ستا د هر لفظ په زیر او زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یمه ستا د ښایست کور ته په ژوند پسې راغلی یمه یوازې تا مې د زړه کوره بوټه کړې نه دی د محبت په نوم بلا خلکو لوټلی یمه ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنې نو زه ګوره ښاغلو کې ښاغلی یمه مخونه سپین لکه سپوږمۍ زړونه یې تور طبقي دا زه په کمو کمو خلکو اړېدلی یمه دا زه په کمو کمو ما له یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هرې ټکا شمار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول یو سینګار کړی دی تا د جومات نه مقدسې څو نارې وهلي ما په بربنډو مخلوقاتو باندې کار کړی دی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی و تا راته انکار کړی دی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی و تا راته انکار کړی دی مونږ په لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی څه په سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو که نور ته چا ازار کړی دی